السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متي الله او نن بیا تاسو سره د خپل یوټیوب چینل متي الله پښتو ټیک اینڈ بلاګ نه مخاطب یا څنګه راولې خې جوړې امید لرم چې خبرې نن زمونږ بیا یو نوی ټاپک ته ویډیو سره په یو داسې اپلیکیشن باره کې کوم چې هغه ډیر خلک او بیا خصوصي ورسز کم چې په سعودي عرب کې زمونږ اسپیشل پښتانه اوسه کسانو کنده هغه لوټ کړي دي. اگر لوټ کړي څنګه دي څنګه چې پاکستان کې ډبل شاه خلکو ڈبل شاہ راغلے او خلک کی لوٹ کلر او پیسے میں سے تی وڑے او داڑا او تختے دے وے سو پتہ ہونے لگے ہم دو سی یو اپلیکیشن دے ان لائن مارکیٹنگ پنوں بن تکے او اغا راغلے او تقریبا دنن یو دو تری ہا تری میش سوری مخ کے اغا مارکیٹ تو لے پاگے کی خلق کو انویسٹ کو تقریبا ڈیر خلق کو ڈیر انویسٹ کرے دے ڈیر خلق کی لگا غی خراب کرن دی پا ٹائم مطابق تے 420 تم دی لگا سنگ جی ڈبل شاپ پا ٹائم کے خلق کو سب پیسے مور کڑے سب پیدا مور کڑے او ڈیر خلق نے پیسے ہوا دے در ہغن بعد دا دسی دی اپلیکیشن ہم دا یو سمجھ تے او چرے دا او بیا خلق پکے کے انویسٹ وکو پیسے پکے ڈیر زیاد کری او دا یو داسی اپلیکیشن ہو جدی بتا لیا لیول در کو لیول 1 لیول 2 لیول 3 لیول 4 لیول 5 تر 6 اور 4 لاؤنے لیول چکل بتا لگ ان رجسٹریشن وکو اس بتا گئی ٹول ڈیٹیل آگا تا اس تا خیما پا انشاءاللہ فیکچر با دی رائٹ سیٹ یا لیفٹ سیٹ یا آگا تا سو کتے لائشیں چکر بتا رجسٹریشن ہو کہ لیول 1 کی بتا انٹر شوی باقی کے بتا لیول نی ورز دپار استا لیول نی ورز دپار $4 چے اغا دخپل سائیڈ نہ بیلنس در کو فاقی بتا تتا یو ٹاسک در کو اغا ٹاسک بتا کو پا ٹاسک کسے چا اغا تا ای بائی یو آن لائن شاپنگ مارکیٹ دے چا اغی سرا با کم شاپنگ خرکے باقی کم سامانی اغا ٹاسک تقریبا دور از 10 تصویران یا 15 تصویران اغا بتا سبمٹ کول او دا غی بتا تا $15 ین دور از یا دا رات لے $4 دور از یی بلاول نے و پس لیول کی جت بتا او کو تا کی بتا لے $4 در کلا $4 بتا 10 تصویران چ دا سبمٹ کلا اگر ٹاسک پتا پورا کہ پدوے مورے زلے بیا چار ریال در کول ما و ٹاسک پہ پورا شو خا دا اگے نہ پدوے مورے چکل ادا کہ پورا شو بستا تا سوری $8 چ دے اگا تا بیلنس را گیا اگا ستا سرے دی دا اگے نہ بال اگا چر تے زین بیا و تس کے بیا پ کے لازم تا انویسٹمنٹ کے دے سو نہ والا سو ڈالر نہ والا تا $9,000 پر ڈالر پہ $3,000 پر کشتا دے کسانو پکی کڑی دی نو ہم دا سے ډیر خلق دا غی شکار شوی دے او تر هغه نه بعد بیا چې دین نو هغه په اخر کې یو دا سے گیم او کوچ هغه خپل کډی روان غختی ولاړ و تختی دل او دا خلق نه دنیا روپے لوټ کړي دا غی اپلیکیشن نو مو دا غی ارس ډیټیلز وزتا ست در کوم دا غی اپلیکیشن نو نه فر رینک رنگ کی دا سی ویب سائٹ ہے تقریبا اگا چکل دے کلا چی مات معلومات ہو شو مات یو مرگری ہوئے چی ارادا بس اپلیکیشن خلق کے پیسے جمع کی پیدا آگے تالا انویسمنٹ چی کلا وہ کند آگے تالا دا ڈالر دا ورچی دے ٹاسک تالا تر گئے ہو تب آگا ٹاسک کے آو تا آگے بر تالا دا $15 چی دے آگا تا تا دا ورچی میل آئے گی زیرنا میں پاگے ماں سرچ وکو پتی سائٹ کے بتاس تصویران نہیں یہ سرچ میں وہ کو پاگے کے تقریباً پتی دمرا لگا ٹھولا دنیا دے گا نا خواہ مخواہ چی تا یہ نور دو دا سی اپلیکیشن دی داغے تا ورشی داغے تا رنکنگ ہو گورے داغے تا ریویو ہو گورے پتی سمرا خلق راگ لی دی چاپ سمرا دی دی وہ پارا کے خود کومنٹ کر لی لگا سنگا چی تا یہ پیس بک بانتے یہ پوسٹ ہو کی داغے کے پاگے خود کومنٹ ہم راجی پاگے غلط کومنٹ ہو یعنی پازیٹیو اور نیگیٹیو ہم راجی هغه ما وکتل په هغې کې صرف دو کسانو هغې ریویو کړی وه او په ریویو کې هغه ټوټل نیگیټیو کومنټ
موضوع بدخل دا شو متيار دا شيخ تو نمبر دي مکمل خو بیا ما لالی چینو بس آغا انویس پا کسان اسا منگو کو چکل پا که منگو کو یوزی مرزم منگو یا من کرو ایچی انویس پر منگو پا دوی مورد تری مورد شیع لڑو پنشو لڑو بطخت دیرو دیر برشا مخلوقی ہوا ہوں نو د ویډیو مقصد مې هم صرف دومره دغه دی چې یاره د داسې شیزونو د داسې دغه نه ځان وساتئ لکه پاکستان کې یو بل هم دغه چې دی کې نن سبا کې ټایمز ورته وایي ټایمز کمپنی نه هم دغه شی دی هغه به هم ته ځې کسان به کو کسان چې لاړ شي هلته کې تا هلته کې دغه شي نو هغه ټوټل تا له درې ورځې کلاس تر کې هغه کلاس کې ستا برین واش وکړي مکمل تا ته وشنشنه باغونه وکړي دا دي هغه دي دا به کېږي دا به کېږي دا به هغه به کېږي شنشنه باغونه تا ته وښایي د هغې نه بعد چې کله درې ورځې ستا پوره شي نو بیا تا ته ووایي چې یاره تا اوس دومره انویسټمنټ وکړه په دې کې به تا له مونږه 16% 15% تا ته میلاویږي در کوو به ته هغې سب پته نه لګي سب میډیسن دي څه دوایانې سب د هغې په دغه بیس سره هغه خرڅوي او هغې کې به ووایي چې یاره تاله به زمونږه در کوو د هغې هم دغه حساب دی چې تا به په ځان پسې ټیم لګوم هغې هم د دنیا خلک هلته کې لوټ کړي دي ډېر نوجوانان کم ینګ چې دي هغه کسان خراب کړي دي ډېر او هغه شیله اوس هم ته روان ده تر هغې صدغه د اوس کور روانه وته چې یا دغه بند کړی شي یا دا خلک نوجوانان دي نن سبا کار روزګار په دغه کې په وطن کې نشته دی نوکریانې نشته دی نو هغه خلک غواړي چې مونږ چرته کې او داسې دغه ته لاړ شو چې هغه سه پیسې خرچه مرچه هغه سه خپله غریبي وکړو خو د هغې نه هغو غلط مقصد اخلي او خلک لوټ کوي او پیسې د هغو نه اخلي او بیا هېڅ هم هغو ته نه میلاویږي نو همدغسې دغه نن آنلاین دغه سیستم دی نن آنلاین دور دی ډیجیټل مارکیټینګ ته ټوله دنیا را روانه ده نو په دغې بیس سره هم دقه خلق دی هم دغه خلق دی دغه لوټ مار خلق دی خو راځي د یو نوي مخ سره د یو نوي فیس سره مخامخ راځي نو هغه اپلیکیشن چې دی هغه اوس مکمل ختم شوی دی هغه ډیلیټ کړی دی مکمل اوس یو نوی اپلیکیشن راغلی نو لازم الرحمن چې کړی نه دی خلک وایي چې په هغه کې اوس خلک لګیا دی انویسټمنټ کوي همدغه خلق دی چې یاره بد صرف مخونه بدلی او راځي نور همدغه لوٹ کول دی لوٹ مار مقصد میں ہم صرف دغه سیرا دا سی دغه نه ځان وساتې اس یو خپل پیسې خپل دغه متبا کوي او په یو تاسو صحیح ځای کې انویسټمنټ مو کوي چې دغه تاسو ته مکمل تحقیق مکمل سرچینګ مو کوي پاغه دغه سب پروګرام دی دغه څنګه ډیټیل دی او دی اپلیکیشن انجینر دی یو داسې دوه پلیټ فارم استعمال کړی دی چې هغه خو لکه په انټرنیشنل سطح باندې کې ډیجیټل مارکیټینګ کې هغه چلیږي لکه څنګه کې کرپټو کرنسی چې شو په هغې باندې کې بایننس شو یا بایننس استعمال کړی تا به چې کله دغه نه ویډرا کوله دغه اپلیکیشن نه تا خپلې پیسې لېږلې هغه به تا بایننس ته لېږلې بایننس به تا هلته کې خپل کم ډالر چې دی هغه خرڅولی شو هغه یا تا پاکستانی روپیه یا په ساری ریال کی تارا وچتلی شو واپس خپل اکاؤنٹ خپل دغه تر لګل شو دغه اپلیکیشن استعمال کړی بل د کمیونیکیشن د فرا هو یو داسې اپلیکیشن استعمال کړی چې هغه انټرنیشنلی خلک یوز کوي خلک استعمال کوي ټیلیګرام هغه به ستاسو سره کانټیکټ کوو کمیونیکیشن به ساتو په هغه کې هغه خپل یو کسٹمر سروس او هغه کې به تعالی هغه سره خپل دغه کمیونیکیشن سره کوو نو دا دوه اپلیکیشن هغه خو ټرست استعمال کړی دي هم د دې لپاره چې خیر د خلکو یقین یو د خلکو دی په دغه ما سه ټویټ هم کړو ما په سی بیا په هغه کوم ورځ چې هغه بلاک شو ما په ټویټر چې کوم مونږ پورا ما وکړ نو هغه په سر ډیرو خلکو په سی نغم کړی دا لکه دا هغه مطابق سه اکشن یې سم سو ورانه دا بس هغه کسان چې هغه لوټ کړل او بس خپل کار یو خپل ګور چې خپل ټارګټ هغه فورکه یو بیا تختی بیا په بل د یو نیکسټ پیس سره را مخامخ کیږي او راځي ویډیو مقصد مې هم صرف دغه دی چې بس ځان وساتې او د داسې ځای نه چې کله مې انویسټ کوئ نو هغه په صحیح طریقه په یو داسې ځای کې کوئ چې د هغې تاسو ته مکمل تحقیقات وي او هغه بالکل پراپرلي طریقې سره هغه سیف وي ستاسو پیسې هم چې دی هغه چېرته خرابیږي نه او تاسو ته دې سب فایده میلاویږي نو
ان شاء الله انا نئی ویڈیو زمګه په دا ټاپک باندې کې وای ان شاء الله میرا ویګو په نیکسټ ویډیو کې دا نه یو نیکسټ نیو ټاپک سره تر دا پورې یو ریکوست ته تاسو ته ویډیو تاسو ته او سم انفارمیشن سره د مهنت سره راکوي نو زموږه چینل ورته سبسکرایب کړئ که سبسکرایب کړم نه سبسکرایب کړئ ویډیو لایک کړئ مخکې هم شیر کړئ چې نور خلکو ته هم پیدا ورسي او دا میسج نور خلکو ته هم ورسوي ڈیرا مرنا ڈیرا مہربانی علم خاد لرا آباد اسے خوشحال اسے ان شاء اللہ ملاوی گا اپن نیکسٹ ویڈیو پہ دے نیکسٹ ٹاپک سرا نیو ٹاپک سرا طرح پورے مول اجازت را کئی اور دعا گانے کی میاد ساتھی دعا گانے کی میاد ہوں تلوی اللہ فامان بائی بائی اللہ حافظ تھینکس فار واچنگ ماری الا پاشتو ٹیک اینڈ ولاگ پلیز سبسکرائب ناؤ گڈ بائی ہیو اے گڈ ڈے